دا یو خور سوال کړی وی زه د خپل خاوند سره کور کې اوسېږم او په دې کور کې زمونږ سره زما خواخیم ده او زما د دې خور د زما د دې خاوند خور هم ده نو روزانه ده لامبل د دې ځله زما له حیا راځي که دا راته ګران دي چې هر سهار پاسم اوسه کو هغوی په مخکې لام نو ایا زه تیموم کولی شم؟ الجواب چې انسان د جنابت په حالت کې په ده لازم دي چې غسل یو سړی د جنابت په حالت کې نو په ده باندې څه دي لازم دي دی به غسل و ان کنتم جنوبا فطهروا حدیثونه هم دا خبره کو د دې غسل نه تیمم ته کله وړلی شي کله اوبني او یا اوبه استعمالول ور نقصان دا دوه خبرې کله فلم تجدو ماء فلم تجدو سمعنا اوبه ونمونه دا کمی چې نشي استعمالولی دی هم دې سیدی شي لکه او دې لپاره نور روایت هم چې اوبه استعمال نقصان ورکوي نو بیا دغه ټینګې تیمم کولی دوه حالات دا خور په کوم حال کې دا په یو کې نو دې خور ته دا وایو مونږه چې ته د حیا د لاسه غسل نشي د حیا د لاسه غسل نشي او بندله په کار چې الله نه یې الله یې دا په ټول باندې پاسه فلا تخشوا الناس واخشوه لو یکل ګنه مېرې زمانه یې ریږي اتخشونه فالله حق ان تخشوه ان کنتم او حیا ګره په دوه قسمه حیا شو قسمه په دوه قسمه یو هغه حیا د شریعت زمونږ نه غواړي او یو هغه حیا د شریعت زمونږ نه غواړي شریعت ته حیا نه مونږ کړي دا خور چې کوم حیا ذکر کړي دا په شریعت خلاف یعنی اوس د حیا د لاسا یو شرعي کار او د شریعت یو مسله څنګه څه وکړي هم دې خور دې شوی رښتې دې شو کا یعنی غسل د خلکو در پاسې دې د دې ټیم کې وګ چې خلک کور کې مشران کور دی یا بل څه طریقې جوړې دي شي او مقصد خبرداري چې غسل پر خوده دي لپاره جایز نه دی والله اعلم.